بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په نوې ویډیو کې ویلکم کوم. ملګرو نننۍ ویډیو چې کوم دا د اپورک حوالې سره چې اپورک کې موږ خپل پیمنټ چې کوم دي څنګه ویریفای کولی شو او د هغې نه پس چې کوم دی ویډرال میتھډ څه سری پاکستان کې ملګرو اپ فریلانسینګ کې موږ سوري فایور چې کوم دی پای کې موږ رومبه ویلو چې موږ پیمنټ په مختلفو طریقو باندې چې کوم دی هغه ویډرا کولی شو. نو اوس اپورک وایو تاسو ته په سکرین باندې ښکاري regarding Upwork payment methods. There are several mediums, but right now Pakistan's working on Upwork has only 5 cash withdrawal sources. په پاکستان کې ته مختلف د لاندنی فان چې کوم دي دا میتھډ باندې ته خپل پیمنټ چې کوم دی دا ویډرا کولی شي د Upwork نه. او ملګرو یو خبردار چې په Upwork باندې پیمنټ چې کوم دی ستا 10 ورځې اخلي چې هغه ویریفای شي، هغې نه پس بیا ته پیمنټ چې کوم دی ویډرا کولی شي. مطلب پروجیکټ کمپلیشن نه 10 ورځې پس چې کوم دي ستاسو پیمنټ ویریفای کیږي، د هغې نه پس ته ویډرا کولی شي، د هغې نه مخکې نه ویډرا کیږي. ملګرو دا ته ډایرکټ هم کولی شي څنګه چې موږ فایور کې ویلو، خو دې باندې بیا ټیکس زیات راځي. مختلف ستا کوم بینک دی، یو بی ایل شو، ستا الایډ بینک شو، یا چې کوم دی نور بلا شي بینکونه دي پاکستان کې، ایچ بی ایل شو، د هغې په تھرو باندې ته ویډرا کولی شي. زه ته بینکونو کې سجیسټ کوم ټول نه بهترین بینک چې کوم دی الایډ بینک دی. الایډ بینک چې کوم اکاونټ تاله درکړي هغې کې ته ډایرکټ ویډرا کولی شي. دې نه پس چې کوم دی پیپال باندې هم ته کولی شي. او دې نه علاوه فاینیر شو، فاینیر ما چې کوم تاسو طریقه ښول هغه تاسو کولی شي چې تاسو ټي ایس کیس اکاونټ یا فاینیر ته هغې نه پس چې کوم دی خپل بینک ته تاسو یو فاینیر کې دا کار شته چې تاسو فاینیر سره خپل بینک اکاونټ هم ټچ کولی شي او یو ایس ډي او دې نه علاوه چې کوم دی ډایرکټ یو ایس ډي بینک تاسو دا کولی شئ. دا پاکستان کې میتھډز دي. بله خبره چې میتھډ چې کوم دی دا دی د نور کنټري آؤٹ سایډ چې کوم دی فري ډایرکټ لوکل بینک آؤٹ سایډ اف یو ایس. نو 0.9 پر ټرانسفر چې کوم دی دا د کټوټي دی چې ته پلس کا یو ایس بینک نه چې کوم دی علاوه بل بینک ته ټرانسفر کې دا اپورک طریقه ده. په دې طریقه باندې ته چې کوم دی خپل پیمنټ ویډرا کولی شي او ډایرکټ لوکل بینک هم ته کولی شي. خو پای باندې سروسز چې کوم دی زیات راځي. نو تاسو خپل اکاونټ چې کوم دی تاسو له پکار چې تاسو ځان له په بینک کې مختلف بینک پاکستان کې چې کوم دی تا د فری اکاونټ جوړول شي، پای کې اکاونټ جوړ کا او هغې نه پس چې کوم دی ته نن سبا چې کوم بینکس دي هغوی کېدای شي اوس سروسز شروع کړي د فریلانسر دپاره ځان له ځانه چې کوم دی اکاونټ جوړي چې هغه صرف د فریلانسینګ په حوالې سره انلاین ټرانزیکشن هم د هغې نه کېږي. نو دا به ښه طریقه پاکستان کې خیر انلاین بینک چې څومره هم ټرانزیکشن کوي نو په هغې باندې لږ ټیکس سیوا دی، خو نور چې کوم دی ستا ایزلی ته خپل پیمنټ چې کوم دی ویډرا کولی شي. نو تاسو زه دا ویډیو د ما چې څومره هم کورس دی دا صرف د موټیویشن لپاره چې تاسو بهترین موټیویټ شئ، تاسو په ښه انداز کې چې کوم دی فریلانسینګ شروع کړئ. نو تاسو سجیشن در کوم خپل سکلز چې کوم دي رومبې زده کړئ، هر قسمه څومره هم ډیجیټل سکلز دي. اچھا نو دا فریلانسر کې موږ ګورو چې په دې کې پیمنټ څنګه ویډرا کوي، کوم کوم میتھډ ته کولی شي. اچھا دې کې د ویډرال میتھډ چې کوم دی دا دی ټو سبمټ ا ویډرال ریکویسټ کلیک یور پروفایل پکچر تھمبنیل فرام د مین وینډو هیډر بار چوز ویډرا فنډز انډر فینانسز. څنګه چې ته خپل اکاونټ راشي ورې کې پر یو آپشن دی پروفایل کې دی یو آپشن دی چې کوم دی ویډرا فنډز او انډر فینانسز یو دغه دی، د هغې په ذریعه ته کولی شي. دې نه پس چې کوم دی ته سلیکټ د میتھډ موسټ کنوینینټ ټو یو. اوس تا باندې ډیپینډ کوي کوم میتھډ ته فالو کولی شي. ټیکن ټو پیج ویر یو ویل سپلای د نیسیسري ډیټیلز فار ا ټرانسفر اف فنډز. نو ته به ډیټیل ورکړې، د هغې نه وروسته چې کوم دی یور سبمیټډ ویډرا ریکویسټ ویل بی لیسټډ ان یور فنډینګ ویډرال سیکشن. یو کین ویو دیم اینی ټایم ټو چیک ان دیئر سټیټس. دا ول وی لکه دا وګوره دا اوس یو ریکویسټ فرض کړه تا کړل دی پیمنټ لپاره دا دی. نو ریکویسټ شوی دی په دې تاریخ باندې اماونټ دومره دی او ډیټیل سره ایکسپریس ویډرال کې دا میتھډ دی. په ایکسپریس ویډرال یو پیمنټ میتھډ دی، په دې باندې پیمنټ ویډرا کی سټیټس سره د ریکویسټ فنډینګ کې دی نه دی ایکسپټ شوی یا ډیکلاین شوی دا پروسیسینګ ډیټ. نو چې کله دا ایکسپټ شي نو تا ته چې کوم دی بیا پیمنټ ته ستا بینک ته یا ستا چې کوم څومره هم میتھډ دی بیا باندې ټرانسفر بشي. اوس دوی خبره کوي چې یاره د اویلیبل ویډرال میتھډ آر د فالوینګ. بینک ایکسپریس ویډرال هم کولی شي، بینک باندې هم کولی شي وایر ټرانسفر مینیمم 500 یو ایس ډي. پیپال هم کولی شي، ریکوایر پیپال ویریفیکیشن او سکریل هم دی. او دې نه علاوه چې کوم دی فاینیر هم دی سپورټ کوي. فاینیر ډېر زیات ښه چې کوم دی د فریلانسر دپاره فاینیر ټول نه بیسټ چایس دی. نو تاسو په کار تاسو خپل فاینیر اکاونټ جوړ کړئ او سره چې کوم دی د هغې دغه وکړئ دا ویریفیکیشن وکړئ د خپل اکاونټ سره چې کوم دی تاسو ټچ کړئ. نو فاینیر یو ښه میتھډ دی د فریلانسر دپاره. freelancer.com نه ایزیلی ته کولی شئ په دې انداز کې